دس پنستو سپن سالار دے زمون خالے امام ہر چمن نے امام سنتے تنزو کی امام اعظم ابو حنیفہ زمون خالے امام ہر چمن نے امام سنتے تنزو کی وے گالن تن پولار کے الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد لمنار دي إسلامي راديو لإمامانو دي سيرت دي خبرونی قدر منو او عزت مند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنو اوریدونکو د امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سیرت شروع او پای کی د ائمۃ الاعلام چې کوم دا توصیف کړي تعریف کړي داغي بازی نمونی بیان شوی په دغه سلسله کې د شقیق بلخی رحمه الله قول مونږ او تاسو نن ذکر کوو. ان شاء الله نور هم په باقی خبرونه کې به د امام صاحب رحمت الله علیه ځانګړي صفات بیان شي. موفق المکی د هدبه ابن عبد الوهاب په روایت وایي چې مونږ مروه کې وو شقیق بلخی صاحب راغی او مونږ به د هغې مجلس ته حاضرېدو او هغه به د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ذکر ډیر زیات کو او د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ باره کې به غلو هم کوله. نو مونږ به ورته وویل چې ته نو امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ کوم حد ته رسې، مونږ ته هغه خبرې وکړه چې مونږ ته به فایده حاصل شي. شقیق وویل چې ډیره لرې ده، آیا تاسو د امام ابو حنیفه ذکر او د هغه د مناقبو ذکر دا من افضل الاعمال نه حساب وای چې دا بهترین عمل دی؟ نو که تاسو امام صاحب لیدلی وی او سره کېناستلی وی نو دا خبره به تاسو نه کولی. بودیل ابن قریش وایي اعمش به امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ته ویل که چېرته خبره په طلب د علم و په ملاقات وی لکنت افقه منک، زه به له تانه هم ډېر زیات فقیه وی او ډېر زیات پوهه به وی، خو دا د الله له جانبه عطا ده، د الله له جانبه ورکړه ده. او د هغه باره کې وی او به ویل چې ما احسن ما قیل فیه، څومره ښایسته خبرې د هغه باره کې شوي دي. نو په یو منظومه کې د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ مناقب ذکر کړي دي، دغه تعریف ذکر کړی. شهدت لنعمان الانام بسبقه فی العلم والتقوى مدى الایام وتعلبت وتظاهرت في مدحه فرق الهدى وأئمة الإسلام أهل الحجاز مع العراق بأسرهم مدحوه قبل مديح أهل الشام بل أهل كل الأرض قد مدحوا الرضا حن يجد على بلا الأيام نادوا بأن أبا حنيفة للتقى والعلم صار إمام كل إمام. بدون أن نعمان دفارة طول خلق دا غفة مخيوالي فعلم وتقوى كي كواهي كريدا صبر رزي جتيري شوي دا ورزي بتيري دو او دا هدايات دلو او د اسلام د امامانو د هغه په مت او صفت کې مختلفې خبرې راغلي دي او بار بار راغلي دي. اهل الحجاز د عراق سره ټول د امام صاحب صفت کړی دی، مخکې د شام والاونه بلکې ټول ازمکی والا د امام صاحب داسې صفت کړی دی. او ویواز وکړي چې ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ د تقوا او د علم دپاره د هر امام امام دی. نو علامه وهبی وایي عرفوه فاحسن الكلام فيه، د خلکو پیژندلې دی نو ځکه د هغه باره کې ښایسته خبرې کړې دي. عبدالله ابن مبارک وایي وایي زه شام ته رالم او زاهی ته
او زعيمه في بيروت كي ولي ده ما تقول يا خراساني من هذا المبتدع الذي خرج بالكوفه يكن ابا حنيفه خراسانيه ده بدتي سوق ده شيء كوفه كرا وتلي ده وقت ابو حنيفه ولكي ده كنيت ابو حنيفه ده وذكرت العالم او امام ابو حنيفه رحمه الله كتابونه مي وكتل داغنه مي کرا کرا مسائل دا ویستل په دې کې درې ورځې تیرې شوې. د درېمې ورځې نه وروسته ورته رالم او دی د خپل مسجد امام هم و او مؤذن هم و. دا کتاب مې په لاس کې و. ما ته یې وویل ای شین هذا الکتاب، دا کتاب څه شی دی؟ په ما کتاب ورکه. نو هغه په یو مسله کې وکتل چې ما په کې لیکل کړي وو او هغې کې دا و چې قال النعمان بن ثابت، نعمان بن ثابت ویلي و دې ولاړو همداسې ولاړو دې مسلې ته کتل پس له دې نه چې اذان یې کړی و تر دې چې د اول حیثیې ته ولوستله وایي کتاب یې ما له رانه کړ هغې نستونو کې کېښوده دی ودرېد او مونځ یې وک بیا راغی وایي ما ته چې خراساني من نعمان بن ثابت، نعمان بن ثابت څوک دی؟ نو ما ورته وویل شیخ لقیته بالعراق، دا خو یو شیخ دی چې ما ورسره ملاقات په عراق کې کړی دی. ما ته یې وویل هذا نبيل من المشايخ، داخل في مشايخ وعلماء وكل زكي شخصيته زلالشا فاستكثر منه ددنا دير علم زدكا. ومالش سيب هذا أبو حنيفة الذي نهيت عنه، داخل أغا أبو حنيفة دا جتابتي خلق ما نكول تابوت مبتدي بيلي لا أغا أبو حنيفة دا. ابن أبي حاتم الجرجاني دا عبد الله المبارك نوم درس قصر خلق كريدا وبايكي په دغه واقع کې زیادت موجود دی. او هغه زیاتوالی دا دی چې بیا امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د اوزایي سره په مکه مکرمه کې ملاقات وشو او دواړه سره یو ځای کېناستل. عبدالله بن مبارک وایي ما لیدل چې هغه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سره په هغه مسایلو کې بحث کوو کوم چې په هغه کې ما لیکلي وه مسایل. ما ولید امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چې دغې مسایلو یې زیات وضاحت کو لاغ نه چې ما ته نه لیکل کړي. د دغې مجلس نه وروسته دواړه امامان چې امام اوزاعي د حدیثو امام، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د فقه امام، دواړه سره جدا شول. ما ته اوزاعي ویلي چې دې سړي ته خو زه وپسخېدم، څومره ډېر علم الله ورکړی دی، څومره پوره عقل الله ورکړی دی. استغفر الله لقد كنت في غلط ظاهر، او زه د الله نه بخښنه غواړم زه د ده په حق له باندې په یو ښکاره غلطۍ کې وم. الزم الرجل، دا سړی پرې نږدې دې سړي سره ټینګ شه. فانه بخلاف ما بلغني عنه، یقینا دا په خلاف د هغه خبره ده چې ما ته کوم د ده نه رارسېدلي. ما مخکې ویلي وو چې د معاصر علماو په مابین کې څه بعضې مشکلات موجود وي او هغه هم د بعضې شاگردانو له طرفه پیدا کیږي چې شاگردان استادانو ته د یو بل نه غلط هغه انتقالوي، غلط معلومات انتقالوي، او د هغې د وجه نه د مشایخو د علماو او د اعلامو په خپل مابین کې سره حسد او کینه پیدا کیږي. الله دې رحم وکړي په امام صاحب باندې چې ډېر یو ښایسته منهاج درلودو، ښایسته نظر یې درلودو، الله ډېر ښایسته علم ورکړی و. او بیا هر عالم ته به چې د بل عالم نه غلطه خبره رسېدلې وه نو هغې به استغفار ووي او توبه به ویستله چې زه د دې عالم باره کې په خطایې باندې وم. اوس هم دغه منهاج علماو ته پکار دی چې علماو ته د بل عالم نه کومه خبره راورسېږي فورا د په هغې باندې فیصله نه کوي، ځکه په دې شاګردانو کې بعضې موږ مخکې ویلي وو چې غرخور انسانان وي او دا علما یو بل سره په جنګونو باندې چې په اختلافاتو سره چې دا اوس هم چې څومره ډلې دي او فرقې دي او دی مابین کې او د علماو په مابین کې کمې خبرې دي او چرخیږي او تاویږي، دا هم د شاګردانو وشایه ده، د شاګردانو چغلي ده. دغه اهل علمو ته پکار دي چې الرجوع الى الحق اولى، حق ته رجوع دا ډېره غوره ده او ډېره اولا ده د انسان سره په دې مني چې یو سړی په غلطه باندې ودرېږي، په نارواو مني ودرېږي او هغه نارواو مني تر اخره ولاړي او بیا ورته کله پته م ولګېږي چې زه په غلطه باندې یم، کومه خبره چې ما ته رارسېدلې ده یا زما په علم حاصل شوې ده خبره خطا ده. نو
د عقل تقاضام دا ده، د شرع تقاضام دا ده چې سړی په غلطۍ باندې باثباته پاتې نه شي. باثباتي دا د حق صفت دی چې د حق په مسله باندې به باثباته پاتې کیږي. ابن عبدالبر په سند مني چې ابن شبرمه ته رسولی دی. ابن شبرمه وایي كنت شديد الازراء على ابي حنيفه، ما به په امام ابو حنیفه مني ډېر زیات بد ویل، په هر څه به خبرې کولې. او طبعا د علمای معاصرینو په خپل مابین کې دا مسائل وي. وایي د حج موسم راغی او د حج په نیت باندې راغلی وم چې مې وکتل په امام صاحب مني ډېر خلک راجمع دي او پوښتنې ترې کوي. وایي زه هم ودرېدم په داسې یو ځای کې چې ده ته پته نه وه چې څوک یې. خراساني یو سړی راغی وی دی ابا حنیفه ته، ای ابو حنیفه زه راغلی یم د ډېر لرې ځای نه او ستا د زیارت قسم کړی او غواړم چې له تا نه د یو مسلې پوښتنه وکړم چې زه ډېر زیات غمجن کړی یم، ډېر زیات یې پریشانه کړی یم او دې خبرې حل راسره نشته دی، دا څنګه حل کړم؟ ورته وویل څه مشکل دی، څه خبره ده؟ هغه ورته وویل زما یو زوی دی چې دغه یو زوی نه علاوه زه بل زوی نه لرم، چې ښځه ولا وکم طلاقي یې او که چېرته وینځه ولا راولم ازادۍ یې، زه نور د دې نه عاجزه شوی یم، آیا د دې نه د خلاصون کومه لار شته دی که نشته دی؟ زه خو بالکل وارخطا یم چې نور د زوی سره څه وکړم. فوراً ورته امام صاحب وویلې اشتري الجارية التي ارضاها هو لنفسك ثم زوجها منه، یو داسې وینځه واله چې ته د ځان دپاره خوښې بیا هغه په خپل زوی ته په نکاح کې ورکړه. نو که چېرته هغه طلاق ورکول ستا مملوکه ده بېرته به تا ته واپس کېږي، لکه ستا وینځه ده، نو که هغه طلاقۍ د هغه سره به د تزویج او د زواج به سره ختمېږي. او که چېرته ازادۍ یې فاعتق ما لا یملکو، دی به ازادۍ هغه څه چې دی مالک نه دی، سریه خو د ده نه ده، وینځه خو د ده نه ده چې دی ولا دی ازاده کړي. د ازادۍ اختیار یې د ده سره نه دی، ازادۍ اختیار له تا سره دی، ځکه ستا مملوکه ده او ستا وینځه ده. ابن شبرمه وایي ما چې د امام صاحب رحمت الله علیه دغه ځواب په دغه وخت کې واورېده فعلمت ان الرجل فقیه، ما ته پته ولګېده چې سړی ډېر فقیه سړی دی، ډېر فقیه سړی او ډېر پوه شخصیت دی. وایي د دغې ورځې نه مې نور اراده وکړه چې زه به امام صاحب رحمت الله علیه نه یادوم مګر په خیر، د هغه ذکر خیر به کوم، د هغه بده تذکره به نه کوم، د هغه عیب به نه ویم، د هغه نقصان به نه ویم. او دا خو ډېر فقیه انسان دی او ډېر عالم انسان. الله دې رحم وکړي په سابقه علما ومني چې هغوی حق ته رجوع کوي. ابن شبرمه د خپل عصر بهترین عالم تیر شوی دی، خو کله چې ورته پته لګېږي چې د امام صاحب رحمت الله علیه فقاهت او علم په دغومره اندازه باندې دی او زه چې په کومه لار روان وم حالات خطا وه پرېښوده. راځئ چې د دې عصر علماو د دغې سلف او د دغې مشرانو علماو منهاج خپل کو او په یو بل پسې عیب ونه وایو، د یو بل بدی بیان نه کو او یو بل ته غاړه کېږدو، د یو بل قدر او عزت وکړو. اهل علمو کبر مه کوئ، لویي مه کوئ، یو بل ته څپلۍ سمې کوي، بل عالم په خپل ځان باندې اوچت وګڼئ او د یو عالم شهرت او د هغه د علم په میدان کې مخکېوالی هغه دې موږ او تاسو د حسد دپاره سبب نه شي چې موږ د هغه سره حسد وکړو، موږ د هغه سره کینه وکړو، بلکې دعا ورته وکړو چې الله په دې لاره کې د زلاتو نه او د خطایو نه وساتي او ته توفیق ورکړي چې د خدمت وکړي د الله د دین، ځکه شهرت په دغه اندازه دی، مقبولیت په دغه اندازه دی. چې شهرت او مقبولیت په څومره اندازه باندې دی، رب د کائناتو د دنه هماغه شان د حق او د دین او د اسلام د خدمت توفیق ورم په هماغه اندازه باندې ورکړي او د صحیح خدمت توفیق ورکړي. ابراهیم ابن اشعث وایي وایي زه د فزیر ابن عیاض سره ومه، یو سړی ورته راغی، ورته وویلې چې عبدالله ابن مبارک حج ته راغلی. ما ورته وویل چې زه امید لرم چې حتما به د موقف والا خلک د ده نه راتاویږي، پوښتنې به تي کوي. دا سړی وویلې چې انه اختلف الى ابي حنيفه، عبد الله بن مبارك خو امام ابو حنيفه رحمه الله ته بار بار ورزي، هغه ته ورزي. فوزير ويل لو لم يعلم ان ابا حنيفه افضل منه لم يختلف اليه، كدا ته پته نه وي چې ابو حنيفه رحمه الله دغه غوره دي
دا به نور تلی غته دا د فضیل برداشو عبد الله بن مبارک بارک عبد الله بن مبارک رحمه الله او په خپل عصر کې امام و د محدثین ډیر لوی عالم او لوی شخصیت و. دا چې امام صاحب ته ورتلو دا د هغه په تواضع دلالت کوي، د هغه په عجزۍ باندې دلالت کوي، ځکه علما یو بل ته په ورتګ خوشحالېدل او په دې باندې پوهېدل چې د دې عالم په ملاقات کې زما دپاره خیر دی. کیدای شي کومه مسله ما سره وي زه پای کې خطا یم، زما خطایي به اصلاح شي، یو مسله ما سره وي، یو علم ما سره وي، او زه د هغې په تایید باندې هغه نه واورم، هغه به ښه معید شي او د هغه به ښه تایید وشي. بینو فوزیل وایي وقد اخترت لنفسي مختار عبد الله، ما هم د ځان دپاره هغه څوک غوره کړ چې کوم عبد الله ابن مبارک د ځان دپاره غوره کړی و، چې هغه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. و یو سړي ورته وویل انه بلغني انك تقع في ابي حنيفه، ما ترى رسيدي دي چته دي من بوله پرم کړلي واره کي څه خبري کي. و فوزیل ورته وویل چې سفيان به هم دا غبره کي خبري کولی، و چې کله سفيان د امام ابو حنیفه رحمت الله سره کېناست ندم واستغفر الله، پښیمانه شو، د الله نه استغفار وغوښته، د الله نه بخانه وغوښته. علما هم دغه شان په خپل مابین کې هغوی داسې نه کوي چې هغوی اعلان وکړي، اعلان نه کوي. نو ضروري ده چې د دغسې ائمة الاعلام د ښو علماو په حق کې سړی خبرې اترې وکړي. په دې ځای کې هغه اورېدونکو ته دا خبره کوم چې د سفیان غوندې محدث او عالم چې د امام ابو حنیفه رحمت الله باره کې خبرې کولې، خو چې کله ورسره کېناسته پښیمانه شو، د الله نه استغفار وغوښته، او هغه ځان ته دا اجازه نه ورکوي چې د امام صاحب باره کې وغږېږي او خبره وکړي. نو د دې زمانې علما یا طلاب العلم هغې ته خو بالکل دا حق نه دی حاصل چې هغوی د امام صاحب په شان کې وغږېږي. هغه دا صحیح ده چې د امام صاحب رحمت الله علیه شان هغه بیان کړي امت ته، که چېرته یو سړی امام صاحب رحمت الله علیه د صحابو نه اوچتوي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوچتوي، د هغه طریقه پرېږدي او د ده قول او طریقه اخلي، نو په هغه وخت کې که یو عالم دا ووایي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه نه د نبي کریم صلی الله علیه وسلم قول وینا طریقه دا ډېره لایقه ده چې سړی پرې عمل وکړي، دا به بهتر وي. خو دا چې د ده په شان کې خبرې کول دا به ظلم. نظر بن شمیل به ویل چې تاسو موږ نه ټولې خبرې هغه چې موږ د امام ابو حنیفه باره کې کوو مه نقلوئ زموږ نه، او مه یې لیکئ چې موږ د امام صاحب باره کې دا ویلي دي دام ویلي دي. فإنا نقول عند الغضب أشياء ليست لها حقيقة، من د غصې په وخت کې څه شیان وایو، څه خبرې کوو چې ګر هغې له حقیقت نه وي، انتهایي کوشش به کوي، انتهایي دا تحري به کوي، هر څه به زموږ نه د هغه باره کې د نقله وو. دې نه وروسته امام ابو حنیفه رحمة الله عليه رحمة واسعة بعضې صفات بیانوو، معنوي صفات. مخکې موږ بعض صفات د امام صاحب هغه بیان کړي وو، دا صفات صفاتي امام او شیخ علامه محقق محمد ابو زهره چې کتابونه لیکلي دي، چې پای کې د مسلمانانو د اعلامو چې کوم په باب د فقه او د اجتهاد کې ډېر لوی علما وو، هغه څه کتابونه لیکلي دي، او هغه بحوثي په کلية الحقوق جامعة القاهرة کې چې دغه محقق ابو زهره د کلية الحقوق په طلاب العلم باندې چې هغوی په دراسات علیاو کې سبق ویو په الجامعة القاهرة کې، دغه بحثونه دغه طلابو ته عرض کړي دي او هغوی ته ویلي دي. د دغه کتابونو نه یو کتاب دی کتابو ابي حنیفه، چې پای کې د امام صاحب رحمت الله علیه سیرت لیکلی دی، د هغه ژوند، د هغه فقه، د هغه تدریس، د هغه مذهب او د هغه د مذهب اصول. نو علامه وهبي وایي چې ابو زهره په دغه کتاب کې ویلي اتصف ابو حنیفه یا اتصف ابو حنیفه بصفات تجعله في الذروه العليا بين العلماء. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه موصوف شوی دی په بعض صفات چې هغه په لویا غونډۍ باندې د علماو نه ګرځولی دی، او هغه متصف شوی دی په صفات د عالم حق، ثقه عالم، حافظ،
البعيد المدى في تفكيره، چې په خپل تفکیر کې ډېر لري اندازې ته کتونکی او المتطلع للحقائق حقائق ته کتونکی او الحاضر البديهه التي تسارع اليها الافكار. او دې ته زر جواب یو چې کله به مناظرې کولې مباحثې به کولې د اسلام د دښمنانو سره په پای کې به سړي ته ډېر زر او بهترین جواب ورکو. پای کې دا غو صفات لیکلي دي، یو صفت دا دی چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ ضابطا لنفسه مستولیا علی مشاعره، دی زیات کنټرول لرونکی او د خپل ځان او د خپل احساساتو. امام صاحب په خپل ځان ډیر زیات کنټرول درلود، په خپل احساساتو یې ډیر زیات کنټرول درلود. داسې خبرې به چې ورته چا وکړي، دا نه چې د خبرو په مقابل کې به د مشاعر او احساسات مجروح کېدل، خرابېدل به، او د هغې جاهلانو سره د مناقشه او معارضه کوله، او نه به ناشنا عبارات و دې د حق نه لري کو. ډېر صبرناک وسیع صدر او خسته سینه الله ورکړې وه. یو ځلې په یوه مسله کې چا سره مناقشه کوله او دا واقعه مې مخکې تفصیلي بیان کړې ده، د فای کې فتوا ورکړه. نو چا ورته وویل چې حسن بصري خو داسې نه وایي، او د حسن بصري خو هم لوی مکانت او مرتبه ده، په دې امت کې مشهور تابعی دی. نو امام صاحب وویل چې اختال حسنو حسن خطا شوی دی. نو یو سړي ورته وویل چې ته دا وایې چې حسن خطا شوی دی، ابن الزانیه، ای د زناکاري زویه. دا څومره خطرناکه خبره ده چې امام صاحب ته مخامخ یو سړی وایي چې د زانی او د زناکاري ښځې زویه، ته وایې چې حسن خطا شوی دی. د دې خبرې په کولو سره د امام صاحب په مخ کې تغییر را نغی، نه رنګ بدل شو. یې وویل ای والله اخطا الحسن واصاب عبد الله بن مسعود رضی الله عنه، زما دې په الله قسم یې وو حسن خطا شوی دی او عبد الله بن مسعود حق ته رسېدلی. او وکانه یقول، او دا به ویل، من ضاق بنا صدره فان قلوبنا قد اتسعت له، کله چا سینه موږ ته تنګه شوي وي نو زمونږ زړونه هغوی ته پراخه وي، زمونږ زړونه هغوی ته پراخه وي. امام صاحب هدوء او ارامي او سعت الصدر چې دا پراخه سینه لرله، دا نه وه چې د ده د یو جامد حس خاوندو او د کمزوري احساس خاوندو چاله ځواب نه شور کول، بلکې د کلک شعور او احساساتو خاوندو. بعضي اهل علم د دننه نقل کوي چې د ته بعضي مناقشینو د ده مناظرین وویل، د مناظرې په حالت کې یا مبتدع یا زندیق، ای بدتی ای زندیقه، د مناظرې په وخت امام صاحب ته وایي مبتدع او زندیق. امام صاحب ورته ناشنا جواب ورکوي، ورته وایي غفر الله لك اللعنة تاته ما فيوك، الله يعلم مني خلاف ذلك، الله ته پته ده زمانه خلاف دا خبرې چې ته وې، ته ماته بدعتي وې زه بدعتي نه یم زه متبع سنت یم، ته ماته زندیق وې زه مسلمان یم، او زما دې په الله قسمي د کومې ورځې نه چې ما دین پېژندلی دی او اسلام مې پېژندلی دی زه د هغه نه بل طرف ته نه یم مایله شوې، نه کوک شوی یم، او کله نه چې الله ما پېژندلی دی زه د الله سبحانه وتعالی نه بل طرف ته نه یم مایله شوی، او زه امید نه لرم مګر د الله د معافۍ، او زه نه یېرېږم مګر د الله د عذاب نه. په دې وژړل چې کله عذاب ذکر کړ امام صاحب رحمت الله علیه، په دا وخت کې وژړل. نو چې وژړل سړي ورته وویل، چا چې ورته ویلي یا مبتدی یا زندیق، اجعلني في حل مما قلت، امام صاحب ما تمافي وکا ما چې سویلی دي خمینی دي ویلی. امام صاحب ورته وویل ټول هغه څه چې زمون بارکی جاهلان وای هغه مون بخلی دي او ما فکر دي، او که زمون بارکی علما سوای اهل علم سوای ناغه په حرج کی وی، ځکه غیبت د علماو دا غنه څه شی د انسان په سینه کې پاتې کیږي. جاهل سړی که د سړي غیبت وکي بدې ووایي، خو عالم په دې پوهېږي چې دا جاهل دی، نه پوهېږي. خو چې عالم د عالم غیبت کوي نو لازم زړه کې خفګان یو څه خبره پاتې کیږي. خو د امام صاحب رحمت الله علیه د جانب مقابل د خصم په مقابل کې غلي کېدل
دا غلي درې کېدل نوي اشاریه د یو هغه انسانانو معنا نو چې دې کوم بے ووایه. احساس وي، بلکې دا غلي کېدل او ارامي او ارامش د هغه چا دی چې خپل نفس باندې غالب وي او د تقوا په صفت باندې خسته شوی وي. دی په دغه وخت کې د خپل رب سره د علاقې او د اتصال او د ارتباط سوچ کوي چې زما رابطه د رب سره په کوم اندازه کې ده، او دا سره چې ما ته څه وایي، دی نو څه وایي. او د امام صاحب رحمة الله علیه ارامي او نرمي د خصم او د مقابل په مخ کې، دا د یو هوښیار صبرناک بردبار خپل ځان کنټرولونکي انسان په شکل باندې و. دویم ابو زهره لیکي چې وقد اوتی استقلالا فی تفکیره، امام ابو حنیفه رحمة الله علیه ته په خپل تفکیر او سوچ کې استقلال ورکړل شوی. دا نه چې د چا خبره اورېدله او همداسې د استدلال دې منله، او دا استقلال فکري په ده باندې د شیخ او عالم حماد بن ابي سليمان ملاحظه کړو چې دا استقلالي فکري لري. همدې وجه نه به امام صاحب رحمة الله علیه د خپل استاد سره په هره مسله کې مناقشه کوله، نظر به ورکو، هغه خبره به چې په خپل عقل باندې اړولې رړولې نه وه، سوچ او فکر به پکې نه و کړی، دا سه فوراً بنا غوستل. ام دې استقلال فکری هغه صفته چې دې ګرځولې او چې دې آزاد او اوچا ته به غاړه نکي خودله، مگر ال به غاړه کې خودله چې چا به وته د کتاب الله نص پیش کړ، آیت به وته پیش کړ، یا به ورته سنت د رسول الله علی سلام پیش کړ، یا به د صحابي په تور ته پیش کړ، نو بیا به د غاړه کې خودله چې دا آیت دی او دا حدیث دی او دا د صحابي فتوا ده، په خپل خبره به د دې په مقابل کې غورځوله. هر چې د طبيب په نظر او رائے بوا، نو د امام صاحب لپاره د دې مجاز و چې هغه د په وینا کې کتلی وي او د طبيب فتوی تصویب کړی وي یا یې خطا کړی وي، ځکه رائے د تابعی لیس واجب التقلید ولا من الورع تقلیده. طبيب قول واجب التقلید نه دی، خاونه دا تقوا او زهد دی چې سړی پایب سور پسی شي بي دلیل. دا سیال کې چې امام صاحب رحمت الله علیه د شیعاګانو په مابین کې په کوپه کې اوسېده، او په خپل عصر کې د شیعاګانو د امامانو سره هم ملاقاتونه کړي دي، لیدنه کتنه او سره کړي ده، لکه راغې د جملې نه زید بن علی، محمد الباقر، جعفر الصادق، عبدالله بن حسن، او د دې سره سره هم امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ خپل نظر د کبار صحابه مبارک ډیر خسته ساته، سره له دینه چې میلانی نبوی کورنۍ ته ډیر زیات او دغه سره محبت ډیر زیات، او په دې لار کې ډیر زیات عذابونه او ډیر زیات سختۍ هم ګالې دي. خود د صحابه کرام مبارک غلط رائے بیکار نظر نه دی پیش کړی، لکه څنګه چې شیعاګان د بعضی مشران صحابه کرام مبارک بیکار نظریات لري، په غلط نظر ورته ګوري. لکه د عمر رضی الله عنه باره کې چې د شیعهګانو څه عقاید دي او څه اقوال دي چې هغه د ویلو نه دي چې کوم دوی په خپلو کتابونو کې لیکلي دي. تاسې د نورو صحابه کرامو باره کې کتاب الانتقاء د ابن عبدالبر کې راغلي چې عبارت یې دا دی، قال سعید ابن ابي عروبه، سعید ابن ابي عروبه وایي: قدمت الكوفه فحضرت مجلس ابي حنيفه رحمه الله وزكوا في ترالم حضرت امام ابو حنيفه رحمه الله مجلس ته حاضر شو. یو ورځ عثمان بن عفان رضی الله یاد ک نو دته دعا وکړه، فترحم عليه، لما ورته چې وانت يرحمك الله، فتاد الله رحمك، ما سمعت احدا في هذا البلد يترحم على عثمان بن عفان غيرك. دې وطن کې په عثمان بن عفان باندې هیڅوک د رحم دعا نه کوي سوا له تانه. تانه مې واورېدل چې ته عثمان بن عفان ته دعا کوي. دا یو مستقل فکر و، دا دلیل و د هغه د استقلال فکري چې د چا نه به نه متاثره کېده، در حالې کې چې د شیعهګانو په مابین کې اوسېده. درېم ابو زهره وایي: امام صاحب رحمة الله علیه وکان عمیق الفکرة بعید الغور في المسائل، د ډېر ژور فکر خاوندو مسائلو کې به ډېر لرې ته او فظاهري امور او نصوص باندې به اکتفا نه کوله، او نه به د ظاهري عبارت سره ودرېده،
بلکې دا غي شاته چې څومره مقاصد وو کلری به وکنس دی به پای کې به سوچ کو فکر به کو هغه نس او عبارت به دراسه کو اړو راړو به ترڅو د هغې نس نه او د هغې عبارت نه مختلف مسائل او احکام راوباسي. شاید دغه جور فکر او جور نظر په نصوص او عباراتو کې دا د هغه علم نتیجه وي چې کوم د ژوند په ابتدا کې زده کړی و چې هغه علم کلام و. نو علم کلام اگر چې سلف د دې د زده کړې نه منع کړې ده، خو د علم کلام زده کړه د دې دپاره چې سړی په نصوص او عباراتو باندې پوه شي او دا آله او واسطه جوړه کړي، نه دا چې مقصد یې وګرځئ. شاید په دې کې بس حرج نه وي، خو که یو سړی دا مقصد وګرځئ نو دا به بیا د خپل ژوند تباه کول وي. لکه ډېر خلکو په علم کلام او فلسفه او منطق کې خپل د عمر زیاته برخه ضایع کړي، بلکې د عمر زیاته برخه هغه په فقه او احکامو کې، قرآن او سنت کې، په کتاب او سنت کې او د هغې په فقه او احکامو کې باید سړی تیر کړي. څلورم، ابو زهره وایي وکان حاضر البدیهه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ډیر حاضر جواب و، د بعضې مسائلو او د بعضې خبرو به ځواب پوری ورکو. چې کله به یو خبرې ته ضرورت و، فورا به ده په ذهن کې حاضر و. باید سړی خبرې ته سوچ کوي، فکر کوي، د فکر او د هغه نه وروسته سړي ته ځواب ورکوي. والله سبحانه وتعالی دله کمال ورکړی و، وحدي کمال و، چې ده به خپل مقابل لوری داسې ځواب و چې هغه به چپ پاتې که په خپله خبره کې، او داسې ځواب به نه و بلکې دا به د دلیل په رڼا کې و. او دی د خبرو په غلي کولو کې ډېر پراخه فکر او نظر او سوچ الله ورکړی و، چې خپل خصم، خپل مقابل به په ډېره اسانه طریقه باندې بندو. او په دې باب کې د امام صاحب رحمت الله علیه ډېر غرایب او ډېر عجیبه واقعات شته دي چې په یمنې د مناقب او د تراجمو او د تاریخ کتابونه ډک دي. په مونږ ویې له دغې واقعاتو نه چې امام صاحب رحمت الله علیه له الله سبحانه وتعالی څه ناشنا ملکه ورکړې وه چې خصم او جانب مقابل به په ډېره اسانه طریقه باندې راګیروو بندو به، چې بیا به د هغې د هغې نه مخلص نه و، خلاصېدی به ترې نشي. د هغې د جملې نه اولنۍ واقع دا ده چې ده وویل چې یو سړی مړ شو او د ابو حنیفه رحمت الله علیه دپاره یې وصیت وکړ، او یو ابو حنیفه رحمت الله علیه غایب و نه و. دا خبره چا ابن شبرمه ته وکړه؟ هغه ابن شبرمه چې لږ مخکې موږ د هغه واقع بیان کړه، چې ده به ویل زه به ما به د امام صاحب باره کې څه خبرې کولې، عیبونه مې ورته بیانول، خو چې کله مې د فقاهت او پویه ولیده د هغې نه وروسته مې له ډېره توبه ویسته او بیا مې د امام صاحب باره کې خبرې نه کولې. چا دا خبره ابن شبرمه ته وکړه؟ چې هغه ته یې وکړه، او یو ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې باندې ګواهان هم قایم کړ چې پلانکی مړ شوی دی او ده ته یې وصیت کړی. ابن شبرمه وویل یا ابا حنیفه تحلفو ان شهودک شهدوا بحق. ابو حنیفه قسم کې چې ستا ګواهانو ګواهي په حق کړې ده. امام صاحب ورته وویل چې لیس علی یمین، په ما باندې هو قسم نشته، کنت غایبا زنوما کله چې هغه دا وصیت کو. ابن شبرمه ورته وویل دلت مقاییسوکا، استا قیاسونه چې هغه لاړه ختم شول، نور اوس نو ته قیاسونه میاسونه نشي کولی. امام ابو حنیفه رحمت الله ورته وایي ابن شبرمه، تا نه زه پوښتنه کوم، ته د غړون باره کې څه وایې چې زخمي شوی او دو ګواهان د هغه په دې زخمیتوب ګواهي وکړي؟ آیا پړون دا شته دی چې هغه دې قسم وکړي چې د ګواهان هغې ګواهي په حقه کړې ده، سره د دې نه چې دې ړون د خپل ګواهان نه دي لیدلي؟ نو ته به دې ړاندله قسم ورکې چې تاسو قسم وکړئ، ته قسم وکړه چې ستا ګواهانو ګواهي په حقه کړې ده. نو کله چې دا دلیل واورېده امام صاحب رحمت الله علیه نه، فحکم له بالوصیه وامضاها، نو به ولا فیصله په وصیت باندې وکړه او وصیت یې ولی جاری کړه. وجه دا وه چې ابن شبرمه دا وخت قاضي و، فیصله ولی راغله. نو امام صاحب رحمت الله علیه په خپله فیصله کې قاضي حیران کړ او به ولی فیصله وکړه. دویمه واقعه چې اهل علم نقل کړې ده هغه دا ده چې دحاک ابن قیس خارجي،
هغه چې د امویانو په عهد کې د کوفی د مسجد نه وتلی و. امام ابو حنیفه ته وویل توبه توبه وباس. هغه ورته وویل د څه شي نه توبه وباسم؟ ویل من تجویزی که تحکیم، دا چې تا د اوسني قضا او اوسني حکامو ته جواز ورکړی دی، د هغې ته په جواز باندې قایل یې. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي تقترونی او تناظرونی، ته ما وج دی که مناظره راسره کې. وای نه مناظره درسره کوم. وای چې مناظره راسره کې نو دا راته ووایه چې تحکیم جایز نه کوم. لکه د هدف دا و چې دلته حکم سوا د الله نه او سوا د رسول نه بل څوک نه دی جایز، بل چاته به حکم نه وي کرې سړی پرې کافر کیږي. نو مسله چې دی پیښه شوه نو حتما به پای کې حکم مقررې، حکم به قاضي وي. یو مسلمان به چې هغه به علم باندې فیصله کوي، نو دی ورته وایي دا ته چې تحکیم ته جایز وې مسله پیښه شي او د دغې دو خصمیانو مابین کې درمګړی فیصله کوي دا چې ته جایز ګڼې نو د دا ګناه د دې نه توبه وباسه. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي دحاکه تماسه مناظره کې کمی وجنی و نه مناظره د سره کو. امام صاحب ورته وایي که زمونږ اختلاف په یو شي کې راشي دا هغه مسلو نه چې تما سره پایي کې مناظره کې زما ستا مابین کې اوس مناظره ده، زما ستا اختلاف پیښیږي په یو مسله کې، نو څوک به زما ستا په مابین کې چې فیصله وکړي؟ دحاک خارجي ورته وایي اجعل انت من شئت، ستا خوښه څوک چې ګرځې او څوک چې مقرر هغه مقرر کړ چې زما ستا په مناظره کې به فیصله وکړي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دحاک ملګرو نه یو سړی راپاڅو ویل راشه کینه فاحکم بیننا فيما نختلف فيه ان اختلفنا، زمون ما بین کې فیصله وکړه په هغه څه کې چې موږ پای کې سره اختلاف راځي نو ته لاله فیصله وکړه. دحاک د ملګرو نه چې سړی راپاڅو او هغه کینو چې دا به زما ستا ما بین کې فیصله کوي. دا هغې نه وروسته امام صاحب دحاک ته وایي اترضى بهذا بيني وبينك، ته راضي کېږي په دې باندې؟ دا درته خوښ دی چې دا ستا ملګری ستا د مجلس ملګری به زما ستا ما بین کې فیصله کوي؟ منې؟ دحاک ورته وایي نعم او منم. امام صاحب ورته وایي فانت جوزت التحكيم، نو تا خو هم تحکیم جایز که کنه؟ ته چې ما په تحکیم کافر کې او په تحکیم ما ګناهګار ګڼې او د هغې نه زه توبه وباسم، نو فانت جوزت التحکیم، تا خو هم د خپل ملګرو نه یو سړی حکم ونه ګڼه. نو په دې باندې هغه جانب مقابل غلی شو، ساکته شو، خبره ختمه شوه او هیڅ یې نه شو ویلی. درایمه واقعه چې اهل علم نقل کړې ده هغه دا ده چې په کوفه کې یو سړی و، او هغه سړي به دا ویلي چې عثمان ابن عفان رضی الله عنه یهودي دی. عثمان رضی الله عنه ته به یهودي وي. څومره علما چې په کوفه کې و هغوی حسب استطاعت دا کوشش وکړه چې دا سړی قانع کړي، او یا ورته ووایي چې دا خبره مه کوه، خو علما په دې نه و توانېدلي چې دا سړی قانع کړي او ده ته قناعت ورکړي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته راغی، ورته ویل صاحب زه خو راغلی یم او زه یو غوښتنه او تقاضا لرم. وایي څه شی غواړي؟ څوک غواړي؟ ویل لور دې غواړم. د چا دپاره یې غواړي؟ د یو سړي دپاره یې غواړم چې هغه ډېر عزتمند سړی دی، غني دی، د الله د کتاب حافظ دی، سخي دی، د شپې الله ته په مانځه باندې ولاړ دی او ډېره زیاته جړه کوي د الله د یېرې د وجې نه. دوسې یو سړي ته تلور ورکې که نه ورکې چې دا صفات پکې؟ دا راته ووایه چې عزتمن هم وي، غنیم وي، د الله د کتاب حافظ هم وي، د شپې الله ته په مانځه باندې ولاړ هم وي، د الله د یېرې ژاړي. هغه ورته چې ابو حنیفه د دې نه په کمو صفاتو کې هم قناعت لرم چې دا صفات پکې کم یم زه ورته لور ورکوم. امام صاحب ورته وویل چې یو خبره ده چې په دغه سړي کې یو بل خصلت دی، یو بل خوی دی پکې. هغه ویل څه دی هغه خوی؟ ویل یهودي دی. کوفي سړی ورته وایي سبحان الله، ته ما ته امر کې چې زه د خپل لور یهودي ته په نکاح کې ورکم، یهودي ته د خپل لور ورکم، عجیبه خبره ده. ویل ته دا کار نه کې؟ ویل نه. وی نبی علیه صلات وسلام خپل لور یهودي ته ورکړې ده؟ وی څوک دی؟ وی عثمان رضی الله عنه دی کنه؟ عثمان رضی الله عنه ته نبی علیه صلات وسلام دوه نونه ورکړي دي چې د چا باره کې ته وایي چې دا یهودي دی. سړی قانع شو ویل استغفر الله، زه د الله نه بخښنه غواړم او انی تائب الی الله عز وجل، او زه الله سبحانه وتعالی ته توبه وباسم.
ما چې کوم خبرې کړې غلطې مې کړې صحیح مې نه دي کړې خې مې نه دي کړې نو زه الله ته توبه وباسم. امام صاحب رحمت الله علیه الله سبحانه وتعالی ناشنا ترتیب او تدبیر ورکړی په مناظراتو کې په بحث او مناقشه کې ډېر ناشنا خبرې به راایستلې او ډېر ناشنا موافقې درلودلې، ځکه کله کله به ورته ابو جعفر منصور ویلې ابو حنیفه انت صاحب حیل، ته د چل خاوند دی، ناشنا چل کې په سړي باندې. د بحث او د مناقشې په دوران کې سړی راګیر کې چې هېڅ لارې بیا نه وي بل طرف ته تښتېدی نشي. دا هر څه چې و امام صاحب رحمت الله علیه انتهایي مخلص و په طلب د حق، او دا دغه د کمال صفات و، هغه د کمال صفات چې دی اوچت کړی و، دی لوړ کړی و، دی اوچتې مرتبې ته رسولی و، او د ده زړه یې رڼا کړی و، او ده ته په معرفت او علم کې بصیرت ورکړی و. ځکه مخلص زړه هغه چې هغه د اغراض او د اهدافو نه خالی وي، د هوا او د خواهشاتو نه خالی وي، یقینا چې هغه د الله سبحانه وتعالی په نور باندې او رڼا باندې منور وي، او هغه په اسانۍ کولی شي چې د دینی مسایلو څېړنه وکړي، دینی مسایلو باندې پوه شي، او د دغې پوهې او معرفت په نتیجه کې د فکري استقامت، د منهجي استقامت، او د لارې د استقامت خاوند شي، لکه چې امام ابو حنیفه رحمة الله عليه رحمة واسعة په دې مجال کې د دې څیزونو خاوند. او همیشه دپاره د حقایقو په طلب کې د مستقیم اتجاهات درلودل، په خلاف د هغه عقل نه چې هغه خواهشاتو او شهواتو لاندېستلې وي، او دغه خواهشات او شهوات دغه عقل قتل کی او خرابې کی، او بیا دته پته نه لګي چې د شهواتو او خواهشاتو په کومه کنده کې دی هلاک شو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه دغې ټولو خواهشاتو نه الله سبحانه وتعالی په فضل باندې خلاص شوی و، الله ته ادراک صحیح، علم صحیح ورکړی، او دغه علم صحیح چې الله دته ورکړی و نو هغه د الله په دین کې فقاهت و، الله په دین کې پویا وه چې دی په صحیح ترتیب باندې روان، او دا دغه د اخلاص او انتهایی صمیمیت نتیجه وه چې به ویلې قولنا هذا رأی، زمون وینا چې دا د رای ده، نظر دی، وهو احسن ما قدرنا عليه، او دا هغه ښایسته اندازه ده چې مونږ د دې اندازه لګولې ده او مونږ ورته رسېدلي یو. فمن جاءنا باحسن من قولنا، چا چې مونږ ته د دې نه ښایسته وینا راوړه، فهو اولى بالصواب منا، هغه ډېر حقدار د حق دی زموږ نه، بیا به مونږ د هغه خبره منو. کم مسایلو اجتهادیو کې چې مونږ اجتهاد کړی دی او مونږ پکې قیاسات کړي دي، د قیاس او د اجتهاد په نتیجه کې مو حکم راایستلی، دا رایه ده او نظر دی. خو که د دې نه ښایسته خبره مونږ ته چا راوړه چې خبره د الله د کتاب ده، رسول الله علیه السلام د حدیثو ده، بیا به مونږ هغه منو، د هغې تابعداري به کوو. دا و د امام ابو حنیفه رحمة الله علیه صفات، او انشاءالله په روانه خپرونه کې به هم هغه بعضې اقوال واورو چې هغه دې امت ته خپلو شاګردانو ته د څه توصیه کړې، څه یې ویلي دي، آیا لازما زموږ په رایه او نظر او فکر پسې راشي او فقط ما ونیسي او زما خبره ومني، که نه د حق طلبۍ، د حق د پلټنې او د حق د تلاش توصیه کړې. دا و نظر د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه. انشاءالله په روانه خپرونه کې به هم تاسو درنو اوریدونکو سره دا اقوال شریک کو، ترڅو مونږ حق ته او صحیح لارې ته ورسیږو، صحیح هغه منهاج ته چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په کوم منهاج باندې روان دي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين. درنوي درنوي یا واتساپ.